د څاردرنو لیدونکو سلام. د نن ورځې بحث ته راغلی د منځني ختیځ پراخیدونکی کړکیچ. کابو یولس میاشتې کېږي چې په غزه کې د اور لمبې بلیږي. په دغه جګړه کې څه باندې 40,000 فلسطیني وګړي وژل شوي چې ډیری یې ښځې او ماشومان دي. په غزه کې روان حالات کوم لوري ته درومي؟ د غزې راتلونکی برخلیک به څه وي؟ او منځني ختیځ او منځنۍ ختیځ له کوم کړکېچ سره مخ دی؟ د څار په نننۍ بحث کې پر همدې موضوع له خپلو درنو میلمنو سره بحث کوو. د بحث میلمانه دي د پوهنتون استاد عبدالناصر شفیق او د سیاسي چارو شنونکی عبدالواحد فقیری. خپلو درنو میلمنو ته ښه راغلاست وایم. په پیل کې فقیری صاحب، غواړم له تاسې نه وپوښتم چې ستاسې په نظر باندې دا مهال د غزې جګړه کوم لوري ته روانه ده؟ تشکر عمرخیل صاحب، تاسو ته محترم شفیق صاحب او ټولو لیدونکو ته خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم. واقعا یو لوی غمیزه ده، یو انساني او بشري تراجیدي ده چې په دې څو میاشتو کې تقریبا د اکتوبر څخه رانیولې بیا تر ننه پورې او روانه ده. که څه هم د دې تاریخ ډیر اوږد دی، خو په دا اوس کې دغه لنډ د اکتوبر څخه دا اکثره روانه ده، او اسرائیل په خپل ټول قوت سره د امریکای په ملاتړ سره د هر نوع بربریت او وحشت څخه د فلسطینیانو پر خلاف باندې کار اخلي، او تر نن ورځې پورې لکه تاسو چې هم په خپلو مقدمې کې وویل 40,000 فلسطینیان یې وژلي دي، او په اکثریت یې هم ښځې او ماشومان دي، او تر اوسه پورې هم دغه خپلې قصابۍ ته دوام ورکوي. نو یعنی ټوله منطقه ټوله منطقه بې ثباته کړې ده، او د جنگ د پراخېدو امکانات ډېر زیات دي. تاسو ولیدلی چې اسرائیلو نه یوازې دا چې په فلسطین کې تروریزم ته مخه کړې ده، بلکې په منطقه کې هم په لبنان کې حملې وکړې تروریستي، په ایران کې تروریستي حملې وکړلې، او نتنیاهو د هغه ګواښ کوي چې نورې تروریستي حملې به هم کوي په ټوله منځني ختیځ کې. بلکه صدا ده بل اړخ د دې غمیز دا دی چې واقعا هم د جهان ته ټکان ورکړي. تاسو وینئ چې نه یوازې دا چې په اروپا کې مظاهرې کېږي د غزې او د اسرائیلو پر ضد باندې، بلکې په امریکې کې تر ټولو مهمه دا ده چې په خپله په امریکې کې په پوهنتونونو کې په دغسې د سپینې ماڼۍ او د کانګرس مخ ته په زرهاو خلک هره ورځ مظاهرې کوي. دغه اوس چې موږ تاسې خبرې کوو، په شیکاګو کې د دیموکرات ګوند کنګره روانه ده، او هلته په زرهاو خلک راټول شوي دي د غزې د جنگ په خلاف مظاهرې کوي، او د اسرائیل غندي. نو داسې یو جهاني شکل پیدا کړی دی، واقعا هم یو نړیوال اړخ پیدا کړی دی. او په دا خاطر هم یعنی په امریکې کې د امریکې په انتخاباتو کې یوه اساسي مسله چې ډېر امریکایانو سره جلا کړي دي، بیل کړي دي، هغه دغه د فلسطین مسله ده. امید دی چې امریکایان د خپلو مظاهرو او خپلو اعتراضونو ته دوام ورکړي. بله فقیری صاحب، امریکا دلته آیا د منځګړي رول لوبوي او که د جګړې یو طرف ده؟ امریکا په ظاهر کې د منځګړي رول لوبوي. امریکا په ظاهر کې وایي چې زه منځګړی یم او زه غواړم چې دلته سوله راولم، مګر په حقیقت کې امریکا واقعا هم د اسرائیلو سره ملاتړی کوي، او د اسرائیلو په ټولو جنایاتو کې امریکا مساوي ونډه لري. د امریکې په وسلو اسرائیل جنګیږي، د امریکې تیارې دي، د امریکې بمونه دي. امریکا اوس هم اسرائیلو ته بمونه ورکوي چې فلسطینی ښځې او ماشومان په ووژنې قتل یې کړي. یعنی په دې کې هیڅ شک نشته چې امریکا په دې کې مساوي، په دغه بربریت کې، په دې وحشت کې مساوي ونډه لري. دا چې په ظاهره ځان بې طرفه شوي، هغه زه چې فکر کوم چې ټولو خلکو ته اوس معلومه شوې ده چې امریکا په دې جنګ کې بې طرفه نه ده، بلکې طرف لري، او هغه هم د اسرائیلو سره مشترکاً ګډه ده. مننه کو فقیری صاحب له تاسو نه. شفیق صاحب، ستاسو په نظر باندې د غزې جګړه دا مهال کومې خواته روانه ده؟ دغه جګړه ولې دومره پیچلې سوه؟ او د سیمې او نړۍ هیوادونه په دغه برخه کې د دوی دریز او د دوی تګلارو یا د دوی وړاندیزونو ولې په اسرائیلو کوم اغېز نه ده کړی تر څو د جګړې دغه روانې لمبې لږ تر لږه کابو سي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو ته او فقیری صاحب ته، او ستاسو د تلویزیون درنو لیدونکو ته، تخنیکي همکارانو ته مو، ټولو دوستانو او افغانانو ته نیکې هیله لرم. سلامونه وایم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. وعلیکم السلام. د غزې ناورین چې د ویشتمې پیړۍ پا
په دې زماني مقطع کې د بشر د حقونو د سازمان او د کنوانسیونونو په رڼا کې او د دیموکراسۍ د تیږې په سینه وهلو علمبردارانو امریکا، برطانیې، فرانسې او آلمان په شان د هیوادونو له خوا نه د اسرائیلو د بربند ملاتړ او د وقاحت نه ډک ملاتړ چې خپل جنګي ماشینونه او وسایل او تجهیزات دوی ته ورکړي دي، دا په دې معنی ده چې په یویشتمه پیړۍ کې هم خل د بشریت په خلاف باندې جګړه کوي. غزه چې ډېر یوه لږه جغرافیه ده او د شمال نه تر جنوبه پورې د اسرائیلو دفاعي ځواکونو ګز په ګز وپلټله او دا دعوی درلودله چې ګواکې دلته د حماس جنګیلي دي او موږ یې له منځه وړو. موږ وکتل چې د رفح په سیمه کې د رفح نه پورته او حتی په خان یونس او په جبالیه او په نورو مختلفو سیمو کې په شمال کې دوی هغه مرکزونه چې ګمان کېده چې دلته به جنګیلي، هغه داسې بمبار کړل چې نه په ماشومانو رحم وکړ، نه په زنانو رحم وکړ او نه په بوډاګانو، حتی دینی عبادت ځایونه نه یوازې مسجد بلکې کلیسای هم ړنګې کړې. نو دې ناورین ته په کتو سره چې اصلا اسرائیل هیڅ نړیوال اصولو ته ژمن نه دي، نتنیاهو په ډیر وقاحت سره د امریکا هیواد ته کانګرس ته لاړ، اول ته د بیانې په دوران کې تود هرکلی وشو. د دې معنا دا ده چې اصلا د بشریت په خلاف باندې جګړه امریکا د خپل اجرتي قاتل په ذریعه اسرائیل په ذریعه باندې پر مخ بیایي. په داسې حال کې چې حماس د جګړې په دوران کې د جګړې ټول نورمونه او آداب په نظر کې ساتلي، قیدیان او بندیان یې ډېر خوندي ساتلي، زنانو ته، ماشومانو ته او معمرو افرادو ته ګواښ نه کوي، بلکې یوازې د جګړې لوري ته ګواښ کوي. اما دوی هم معمر، هم ښځې، هم ماشومان له تیغه تیر کړل او هم یې داسې بمباري وکړې چې په لمانځه باندې ولاړ په سلګونو انسانان دوی شهیدان کړل. بیا هم امریکا د دې جارح او د دې بې شرمه وحشت تر شا ولاړه ده. د دې معنا دا ده چې اصلا د امریکا زور دی چې اسرائیل نن هیڅ یو نړیوال نورم د ملګرو ملتونو سازمان ته، د شورای امنیت پریکړو ته او حتی د هاګ محکمې پریکړو ته هیڅ منتیا نه ښیي او بیا هم جګړې ته دوام ورکوي. په داسې حال کې چې دلته وکتلی شو چې بار بار حماس د اوربند لپاره تابع ونیوله او هغه اوربند چې په سیمه کې جګړه له منځه وړي او ختموي، چې د اسرائیلو د غزې له خاورې نه وتل دي، بیا دلته د دوی هغه کوم بندیان چې راخلا شي بېرته به هغه نه ګواښل کېږي او به نه نیول کېږي او همدارنګه بیا به جګړه نه مسلط کېږي د غزې په ولس باندې. دا بنیادي شرطونه دي د حماس لخوا وړاندې کېږي او نړیوالو هم دا ومنل په هغه میلیونی مظاهراتو کې چې د غزې د ولس نه ملاتړ کېږي. هغه په همدې معنا ده چې غزه مظلومه ده او د اسرائیلو جارحانه نظام او وحشت نظام، د وحشت نه ډک نظام، د نتنیاهو بې حیايي پالیسۍ چې امریکا یې په ډېره بې شرمانه توګه باندې ملاتړ کوي، دا هیڅ نړیوال ته د منلو وړ نه دي. خو بیا هم په هر ځل چې زماني مقطع د دې را رسېدلی چې اوربند باندې هوکړه وشي، د مصر، د امریکې، د قطر، د هیوادونو په وساطت باندې، بیا نتنیاهو نوي نوي شروطه منځ کې لکه همدا اوس وایي چې دایمي اوربند به نه اوسي، یا د رفاه او یا د فلادلفیا سیمې به د دوی د نظارت لاندې وي. د دې معنا دا ده چې غزه به د دوی په کنټرول کې بیا هم وي، که دوی ووځي هم په فزیکي توګه دوی به هیڅ چاته غزې ته د داخلېدو او د غزې نه د وتلو او په غزه کې د ګشت و ګذار اجازه نه ورکوي. او هر وخت چې دوی غواړي، لکه څنګه چې په لویدیځه کناره او غاړه باندې دوی برید کوي، داسې په غزه باندې هم د وقاحت نه ډک بریدونه کوي چې دا د اوربند خلاف پریکړې او مواد دي. بله شفیق صاحب، ډېره موده کېږي چې د اوربند په طرحو باندې کار کېږي. امریکا یو لوری د دې، که چیرې امریکا او د دوی متحدین د بحث یو اړخ وي یا طرف وي او په بربند ډول د اسرائیلو ملاتړ کوي، په دغسې حالات کې څنګه کېدای شي چې ځینې طرحې دې نتیجه ورکړي او حماس سره یې د منلو وړ وي؟ حماس د دې لپاره چې نړیوال ضمیر ته پاتې رانشي او د دې لپاره چې د خپلې جګړې په دوران کې خپل مظلومیت هر چا غوږ ته ورسوي، هر اوربند ته ژمنتیا ښایي خو چې د بنیادي شرایطو سره په تطابق کې اوسي. کله چې اوربند داسې چې هغې کې د غزې د خلکو آینده خوندي نه اوسي، هغه بندیان چې د حماس جنګیلي دي او راخلاص شي، بیا د نیولو نه هغه
یعنی بند نوسی بیا پی گزار کې دی شي نو د دې اور بند به سمانه او یادا چې بیا به هم جګړه خال خال په ځینو سیمو کې د غزي د دې لپاره چې د رفا بندر نه سوګلال نشي یا مثلا د فلادلفیا سم کې څه نوسی د دې لپاره بدوی لین لاس په سر کې د عملیاتو نو معنا چې اور بند په نوم دی اور بند نه مني نو په داسې سویمانی مقطع کې چې او جګړې سلویخ زره انسانان چې په دې کې ولس زره ماشومان دي دوله زره پکې ښځې دي دا قرباني واخیستله او د حماد د جنګیالیو پسې دوی ټوله جغرافیا لټ په لټ کړه اما لس او شل کسه جنګیالي قومندانان دوی ونه وژل صرف د جګړې خوراک د غزې مسلمان ولس دی یا ماشوم دی یا ښځه ده یا زوړ وګړی دی لیکن بیا هم دوی بېشرمانه خپل شتونه وای چې موږ به جګړه موقتا ودرو اوربند به دایمي نه وي اوربند چې دایمي نه شي نو بیا د دې دومره قربانیو مقصد څه اسرائیل خو د پخوانه هیڅ یو توافق ته نړیوال کنوانسیون د ژمن نه دي پاتې شوي آیا په اسرائیلو باور کیږي چې هغوی چې د انبیاو قاتلان دي هغوی چې تل مدام وادي د حسنی مبارک سره د جمال ناصر انوار سادات سره او حتی د حافظ الاسد او د حسنی د نور واکمنانو د عرب سره دوی وادي ماتې کړي دي د یاسر عرفات پالیسۍ د غزې ولس وپېژندلې چې لاره د حل نه ده یوازې د زور لاره ده چې د اسرائیلو هغه نظام تابع کولی شي لیکن د دې بهر څه باوجود بیا هم دوی خپل هغه بېشرمانه وقاحت کوي او د اسرائیلو هغه پریکړه د امریکا پریکړه و جو بایدن د دې وجنه چې انتخاباتو کې خو هم خپل خپل ویسله او پوهیږي چې جمهوریت غوښتون کې انتخابات ته نګټي او اجانب رایه تمند دیموکرات رو رایه ده نو د دې لپاره چې عربانو نورو د نړۍ اجانبو لوسونو ته یو باور ورکړي دغه یو سیناریو په مخ وړې ده نور اصل امریکا نه غواړي چې په اسرائیلو باندې په نتیجه باندې لازم فشار راوړي ډېره مننه کوسا کور مودن له لږ ځنډ وروسته به ستاسو دوام ورکوو باسته خراغلی فقیری صاحب د اسرائیل اوږدمهاله جګړې چې کابو شاوخوا یولس میاشتې نیولې دي څه فکر کوئ چې دغه جګړې اسرائیلو ته څه په لاس ورکړل اسرائیل ته زه فکر کوم چې سم په لاس ورنه کړه اسرائیلو ډېر زیات تاوان کړی دی خپل نتنیاهو ډېر زیات تاوان کړی دی او هغه په دې معنی چې د جهان کې په نړیوالو کې مخصوصا په غرب او امریکې کې د اسرائیلو هغه بربریات مخ چې و چې د مخې پټ کړی و نقاب یې باندې اچولی و هغه وحشي مخې ښکاره سو او جهانیان خصوصا په امریکې کې ځوانان محصلین د اسرائیلو هغه مخ چې پخوا د ځان مظلوم مظلوم کول ځان معصوم معصوم کول چې موږ تر تهدید لاندې یو دا ټول عرب پر موږ باندې راټول دي او موږ یو بیچاره کوچنی ملک یو دلته موجود یو او دا خلک غواړي چې موږ ټوله قتل عام کې هغه استدلال نور خام سو او هغه پرداد هغه نقاب د مخه ایسته سو اوس په نه یوازې په اسلامي جهان کې خو د پخوا څخه هم د اسرائیلو بربریت څرګند و مګر اوس په غرب کې په هغه ځای کې چې اسرائیل غواړي چې دلته خپل ملاتړی ولري دلته هم څیره بربنډه سوله او دغه وحشتونه چې کوي دا ټوله یعنی تر ډیره حده پورې د امریکایي تلویزیونونه او امریکایي اخبارونه کوشش کوي چې ډیره هغه د اسرائیلو بربریت ونه شي مګر سوشل میډیا لکه ټویټر او فیسبوک او په نور په د سوشل میډیا نور دغه طریقې باندې د دوی دغه بربریت هر ورځ په امریکای او په غرب کې راڅرګندېږي بلې فقیري صاحب ستاسو په نظر باندې نوې سناریو څه ده که چیرې اسرائیل په غزه کې له ناکامۍ سره مخامخ وي او لویس په لویس یا ګز په ګز د غزې خاوره وپلټله پریمانه بمونه یې پرې واچول څه باندې څلوېښت زره کسان یې له تیغه تیر کړل اوس امریکا او متحدین یې له اسرائیلو سره ګډ په کومه سناریو باندې کار کوي ستاسو په نظر باندې اوس امریکا هم ورختا ده او ملګری هم ورختا دي چې دا جنگ یو خو پراخیږي شای لبنان هم پخته سي اوس هم تر وهده پورې لبنان سره اخته دي د ایران سره اخته دي دا جنگ که پراخ سي د امریکې د پاره به ډیر لوی زیان ولري او هغه په دې معنی چې په انتخاباتو کې به د امریکې دغه
سیاسون بیریجی په دا خاطر هم د بایدن د استعفا یا د بایدن د کاندیدیت څخه د تیرېدو یو اصلي عامل د غزې جنگ و او اوس دا کمیلا هاریس چې ده هغه تقریبا تر ډېره حده پورې نرم دریځ نیول دی که څه هم جمهوری پال یا د ټرمپ چې دی هغه د اسرائیلو سره ولاړ دی او دغه وایي چې اسرائیل باید دا خلق ختم کړي خو دا د دوی یعنی تر ډېره حده پورې امریکایان او امریکایان په دې بیریږي چې دا زموږ خلق خپل ځوانان دا په موږ پسې راپاروي دا زموږ او د خلکو ترمنځ فاصله ډېره وي د حکومت او د خلکو ترمنځ فاصله ډېره وي او د امریکې هغه ادعاوې چې دا موږ بشر دوسته یو او موږ دیموکراسي غواړو او موږ د بشر د حقوقو دغه کوو دفاع کوو هغه تر ډېره حده پورې ور کمزوره کړې ده هغه ادعا یې ور کمزوره کړې ده اوس خلک دغه وایي چې تاسې که د رښتیا هم د بشر حقوق غواړي نو ولې د فلسطینیانو دفاع نه کوي ولې اسرائیلو ته وسلې ولېږي ولې د اسرائیلو سره کومک کوي یعنی امریکا په خپل ځان کې وارخطا سوی ده چې دا مسله نه یوازې دا چې د اسرائیلو دپاره لوی خطر دی اسرائیل په جهان کې بربره وحشي معرفي کړې دي بلکې امریکا یې هم دغه رقم معرفي کړې ده د امریکا هغه پرستیج هم ور کم کړې دي څو ورځې در مخه د په وزارت د امریکای په خارجه وزارت کې د منطقه د غیر اغوشتي و د سفیران راغوشتي و خپل سفیران یعنی په منطقه کې د دوی خپل سفیران راغوشتي ټول سفیران د غورتو وزارت خارجه ته دا وویل چې په منطقه کې امریکایي ضد احساسات اوج ته رسیدلی دي او دا امریکای د ګټو لپاره ډېر لوی تاوان دی ځوانان په منطقه کې زموږ مخالف سوي دي هغه خلک حتی هغه خلک چې په خوا زموږ سره همکاري کوله هغه هم زموږ مخالف سوي دي نو لهذا د امریکې تر ډېره حده پورې په دې کې تاوان کړی دي نتنیاهو په دې کې تاوان کړی دي او اسرائیلو تاوان کړی دي ډېره مننه کوو فقیری صاحب له تاسې نه شفیق صاحب منځنی ختیځ دا مهال له کومو کړکېچونو سره مخ ده او ممکن په راتلونکي کې د غزې جګړې ته په کتو سره په منځنی ختیځ کې نور څه واقعات رامنځته شي د فلسطین تاریخي ربړه نه یوازې چې د منځنی ختیځ لپاره د بې ثباتۍ لامل او ثبوت دی بلکې د ټولې نړۍ د بې ثباتۍ لپاره دا یعنی یو لامل دی ځکه که موږ وګورو چې د پخواني شوروي اتحاد په خلاف باندې افغان جهاد د کامیابۍ درشل ته چې رسېده نو د انصارو کومکو د افغان مهاجرینو سره چې د پخواني شوروي خلاف یو نړیوال ملاتړ رامنځته شو همدارنګه د امریکې خلاف د طالبانو مقاومت او بیا پیروزۍ ته او کامیابۍ ته د هغې رسېدل دا هم انګیزه د همغې سرک نه اخلي چې د منځني ختیځ هغه تاریخي ربړه تر اوسه پورې حل نه ده که چیرې دغه کشاره همداسې دوام ومومي او اسرائیل خپل هغه نظامي قوت په تمامه معنا باندې استعمال هم کړ او امریکا هم د خپل کانګرس هغه آخري بودیجه چې څومره امکان کېدای شو هغه تصویب له وغې ورکړه او دوی ونشو کولی چې د حماس مقاومت له منځه ویسي د هغوی فزیکي وجود ختم کړي دا د دې معنی ده چې اسرائیلو جګړه بایللې ځکه جګړه یوازې په افرادو په تلفاتو نه ارزول کیږي بلکې جګړه په دې هم ارزول کیږي چې د جګړې د لوري اهداف څه دي کله چې کتل کیږي چې د اسرائیلو د جګړې تر شا هدف دا و چې د حماس فزیکي وجود ختمول او د وجودي فلسفه له منځه وړل او په دې کې دوی پاتې راغله په داسې حال کې چې د نړۍ نور هیوادونو سره هم اسرائیل ښکیل شو د ایران سره ښکیل شو مستقیما په تمام عیار جګړه کې ورسره واقع دي صرف یو شغله غواړي او همدارنګه د حزب الله سره د الحشد الشعبي سره په عراق کې او په ټوله سیمه کې د اسرائیلو هغه وجاهت چې ځینو هیوادونو ته یو څه حده پورې تحمل کولو او د خپلو اړیکو د سمولو هڅې کولې که عربستانو که اماراتو که بحرینو هغوی هم نن دې ته رسېدلي دي چې دا جګړه باید ودرېږي او نتنیاهو باید د دې جګړې هغه یعنی پله په ځان باندې ومني نو د دې معنی دا ده چې د دې جګړې نه ختمېدل هم د اسرائیل لپاره د بقا ختمېدل دي او یا د دوی نابودي ده او د دې جګړې په یو اوربند باندې ختمېدل هم خو که په اوربند باندې ختم شي زه په دې باور یم چې د یهودو لپاره به د یو څه حده پورې
یعنی د دمیزی او کپوربند ختم نشي دا جګړه نور هم پرخیږي او د دې جګړې سرک چې کله اوس حزب الله د اردن د لبنان خاورې ته رسیدلی همدارنګه د سوری د جولان په لوړو کې د دوی یعنی عملیات ترسره شو د هغې تر څنګه دوی د مصر سره هم طرفګني لري او په ټوله کې د ترکیې سره هم اړیکې ورځ تر بلې خرابې شوي دي او د اوکراین په جګړه کې هم چې وکتلی شو چې همدا نن پوتین تللی دی اذربایجان سره او د سیمې د منطقې د هیوادونو سره یو نوی ایتلاف جوړولو په فکر کې دی نو د دې جګړې او د اوکراین د جګړې تر منځ تطابق دا معنا ده چې د درېمې جګړې هغه اور لګېدلی خو شدت ته اړتیا ده او شدت خامخا د امریکا د بقا ختمېدل دي لکه پخوانی شوروي اتحاد چې د افغانستان د مجاهدینو سره په جګړه کې له پښو نه ولویده دقسې به امریکا هم له پښو نه لویږي که چېرته امریکا د جو بایډن حکومت او دیموکراتان د تاریخي رسالت په بنیاد باندې دغه مسؤلیت درکي او وکولی شي چې په نتنیاهو آخري فشار راوړي او جګړه یو اوربند ته ورسي خو دایمي اوربند هغه اوربند چې د غزې په ولس به بیا ګزار نه کیږي د غزې د ولس افراد به یعنې د یو ځای نه بل ځای ته ازادانه تګ راتګ کولی شي نو زه باور لرم چې اسرائیل او فلسطین چې د پخوانه د امنیت په شورا کې دا پریکړه په 1920 کې شوې ده دوی به د دوو یعنی همجوارو هیوادونو په توګه باندې ورورولۍ پیدا کې ژوند کوي خو که دا نه اوسي نو که د نتنیاهو دا فکر یې چې د دې جګړې په تداوم به زه حماس ختم کړم نن د حماس مفکوره دا یوازې د غزې د جغرافیې او د فلسطین د جغرافیې پورې محدوده نه ده ځکه د دوی د وحشت او د بربریت په نتیجه کې د امریکې ځوانان نن د حماس ملګري شوي دي کله چې موږ ګورو چې د نیویارک جورج واشنګټن او د امریکې مختلف هغه پوهنتونونه چې یهود اقلیت پکې ډېر زیات محصلین دي د هغې نه په میلیونونو مظاهرې راوځي او خپل رژیم ګواښي خپل نظام ګواښي او وایي چې تر څو پورې موږ دغه پریکړه نه یې اورېدلې چې جګړه ختمه شي او اوربند رامنځته شي موږ کورونو ته نه ځو صرف د خپل مصلحت په بنیاد باندې دوی د انتخاباتو لپاره بس سمسمکې راغلی خو زه په دې باور یم چې د اروپا ولسونه د اروپا ځوانان او خپله د امریکې ځوانان به د دې جګړې تر شا د حماس تر څنګه ودرېږي ولې چې نن بربریت ته دې حده پورې ورسېده چې یو وخت یوې خواته د یویشتمې پېړۍ په یعنې په موازینو کې دا نشته چې یو جنګي مجرم دی د یو هیواد له خوانه په داسې ډول باندې هرکلی کیږي لکه نتنیاهو چې کوم وقاحت باندې په امریکا کې یعنې هرکلی شو د دې معنا دا ده چې امریکایي دې جګړې ته رسمن دانګلی دي اوس د نړیوالو حقوقو له مخې د روسیې دا حق جوړیږي د ایران او د سیمې د هیوادونو دا حق جوړیږي چې د دې جګړې اصلي مجرم سره حساب وکړي د امریکا سره حساب وشي د برتانیې سره حساب وشي ځکه که امریکا او برتانیا دغه نازک حالت درک نه کړي زه په دې باور یم چې جګړه دوی د حماس د جنګیالیو په ختمولو نه ختمولی شي او نه دا ممکن ده چې د حماس هغه فلسفه وجودي دوی ختمه کړي او دوی دې بالکل مکمل د فزیکي وجود نه وغورځي نه حماس د یو نظري نوم ګرځېدلی حماس نن د بشریت د ازادۍ نوم ګرځېدلی پخوا د حماس نوم په حقیقت کې د یاسر عرفات د سیاسي مشاوراتو په خلاف د انتفاضي د تحریک نوم و خو نن د نړۍ په قوامیسو کې نن حماس د بشریت د حق نه د دفاع او د انسانیت د ازادۍ نه د دفاع نوم دی او اسرائیل د وحشت شعار دی او د وحشت د شعار په وړاندې ټول بشریت ولاړ دی صرف د خپلو حکومتونو امتحان اخلي ډېره مننه کوم استاد کورمودان له لږ ځنډ وروسته بیرته بحث ته راګرځو بس ته راغلی فکری صاحب دلته د سیمې لوی هیوادونه چې همدا مهال هم په ځینو برخو کې په جګړو باندې بوخت دي په یو بل سره مخالفتونو باندې بوخت دي که د اوکراین له جګړې نه نیولې بیا د منځني ختیځ حالاتو ته په کتو سره دلته د روسیې ایران ترکیه او دې ته ورته نور هیوادونه چې له امریکا سره ترې بریده په ټکر کې دي دغه حالات څومره کیدای شي چې د یوې داسې لویې جګړې ور پرانیزي چې ممکن کنټرول به بیا ستونزمن وي آیا دغسې یو څه درک کیږي بله یعنی د جګړه د پراخېدو تهدید موجود دی او امکانات هم ډېر زیات دي ځکه اسرائیل تر ډېره حده خپل نتنیاهو یعنی نتنیاهو په دې لټه کې دی چې جنګ پراخ کړي ځکه که چیرې جنګ ودرېږي او اوربند راسي او اسرائیل خپله ماته ومني یا خپل بېرته عقب نشیني وکړي او خپل
په خپل سرحداتو نه نوزي. نتنیاهو نه پاتې کیږي، د نتنیاهو پاتې کېدل ناممکن کیږي، او حتی د دې امکان هم شته چې نتنیاهو و محاکمې ته راکش سي، او دا پوښتنه ځینې وسي چې ته څنګه غافل وې چې حماس داسې حمله در باندې وکړه، او ستا استخبارات چیرې وو، ته چیرې وې، دا ولې داسې وسول؟ دغه نتنیاهو د خپل ځان د بقا دپاره، خپل سلف انټرست، د د شخصي ګټو دپاره غواړي چې دا جنگ پراخ کړي، دا جنگ دوامداره وساتي. او دا اوس تقریبا ټول درک کړی ده چې نتنیاهو صلح نه غواړي، نتنیاهو د خپل ځان د ساتلو دپاره دا جنگ. فکري صاحب، که چیرې نتنیاهو د جګړې د دوام په لټه کې وي، بیا په دغسې حالت کې د طرحو جوړول، د طرحو وړاندې کول، او په دې موضوعاتو کې د ځینو نورو هیوادونو رامخته کول د منځګړي په توګه، فکر نه کوئ چې کومه معنا نه لري؟ خبره دا ده چې هلته فشار دی، بین المللي فشار دی، په دنیا د دنیا فشار دی چې باید یو اوربند راسي، باید دا مسله ختم سي. دا مسله په جنگ نه ختمیږي. حتی د خپل نتنیاهو په کابینې کې د نتنیاهو د دفاع وزیر دوه ورځې مخکې په ډاګه وویل، د اسرائیلو پارلمان ته وویل چې د نتنیاهو دا خبرې چې دی غواړي حماس ختم کی، محوه کی، دا چټیات دي، دا چرندیات دي، دا غیر عملی خبرې دي، دا نه چلیږي. حتی په خپلې کابینې کې هم خلک پسې راپارېدلي. د نتنیاهو حکومت یو ائتلافي حکومت دی او سخت لړزانه حکومت دی. نتنیاهو په دا خاطر هم د دنیا فشار پر دې دی چې نور باید دا جنگ ختم سي، دغسې لکه د بلنکن د خارجه وزیر، د امریکې خارجه وزیر چې هم تللی دي، او په خپله په امریکې کې، د امریکې په دننه کې دا فشار دی. د امریکې حکومت یې هم ودې ته مجبوره کړي دي چې باید ژر تر ژره یو اوربند راسي او دا جنگ باید ختم سي. نو لهذا نتنیاهو په کوشش کوي، په دې کې شک نسته چې جنگ وغځوي، جنگ پراخ کړي، جنگ دوامداره کی. مگر نور عوامل هم سته، نور فکتورونه هم سته چې هغوی نه غواړي چې دا جنگ پراخ سي، ځکه د جنگ پراخېدل د سیمې خرابېدل دي، د ټولې سیمې راخته کېدل دي. او په دې کې نه ترکیه خیر ویني، نه سعودي عربستان په دې کې خیر ویني، نه هم دغه ایران، او ټوله په دې د دې څخه ډارېږي که جنگ پراخ سي، دا منطقه ورسره خرابېږي، او د ټولې منطقې د حکومتونو او ملتونو لپاره یو لوی آفت راوړي. ډېره مننه کو. دلته شفیق صاحب، یو بحث د اسلامي نړۍ د سکوت ته، ستاسو په نظر باندې تر ډېره بریده اسلامي نړۍ په دغه برخه کې تر دې مهاله پورې یو بدریغه سکوت نه دی اختیار کړی، او د دغه سکوت لاملونه څه دي؟ اسلامي نړۍ موږ هغه افرادو ته وایو چې مسلمانان د ولسونو په توګه باندې په دې اوسنیو سرحداتو کې په خپلو جغرافیو کې ژوند کوي. کوم چې واکمنان دي هغوی د اسلام نه لرې شوي او د پردیو غلامان ګرځېدلي. که د سعودي عربستان د اسلامي نړۍ د مرکزیت دعوه لرونکي هیواد د اوسنیو کړنو پالیسیو ته وګورو چې دعوتګرو علما بندیانوي او یهودانو ته چکچکې کوي او د هغوی لپاره محافل جوړوي، که امارات په ډیر وقاحت باندې د فلسطین د جګړې نه د امت د خلکو د انظارو د غافل کولو لپاره په سودان کې د حمیدتی او د عبدالفتاح برهان تر منځ د جګړې اور لګولی، او یا په لیبیا کې د فایز سراج او د جنرال حفتر تر منځ د جګړې اور لګولی، او یا له دې نه مخکې د شهید مرسي د مشروع واکمنۍ د نسکورولو لپاره یعنی بودیجه ورکړه، نو د هغې واکمنانو نه به موږ دا انتظار څنګه وکړو چې هغه د فلسطین د مظلوم ولس په ننګه کې خپل ملاتړ وکړي؟ هغوی په 1918 کال کې خپل هویت بایللی، او دوی د خپلو ولسونو په اوږو باندې یو بار بزدلان او بې حیا انسانان دي. که دوی وجدان درلودلی، دوی باید استعفا کړی وی. اما دا چې په نړۍ کې ځینې ولسونه او ځینې واکمنان ته یو څه حده پورې د دې انتظار باسي چې که دوی اذانو کې څوک شته چې اقامت وکړي، یا د دوی غږ بدرګه کړي. زه د هغه چانه دا تمه نه لرم چې هغوی د ایران د شیاو او د سعودي د تسنن د اختلافاتو لپاره تل مدام کار کړی، بلکې د هغه چا لپاره د هغه چانه تمه لرو چې
اغا په دې زمانی مقطع کې د اهلی تسنن او د اهلی تشیع د اختلافات د منځلو لپاره او په هر بنیاد باندې د مسلمانانو ترمنځ چې کوم اختلافات په جغرافیوي موقعیتونو کې د خپل ولسونو د حکومتونو سره ژوند دي او یا د حکومتونو د ډلو ته ډلو ترمنځ لکه په سودان کې چې کومه جګړه روانه ده یا په لیبیا کې کومه جګړه روانه ده یا په تونس کې د همدې عربو واکمنانو او د امریکې پر ملاتړ باندې استاذ قسین مستبد دکتاتور جوړ کړی دی او د راشد الغنوشي په شان مشروع پارلمان ړنګ کړی دی او یا همدارنګې په نورو عربي هیوادونو کې دغسې وضعیت ته لمن وهي یا هغه پاکستان چې د اسلام قلا وي او د اتم بم سینه باندې تیګه وهي هغه هیواد چې نن زموږ د هیواد امنیت ګواښي هغه هیواد چې تل مدام د پروژو لپاره دغسې تابعه نیسي دا غلامان هیوادونه دي او د دوی سره به ولسونه خپل حساب کوي نن د دې وخت راغلی چې ولسونه په خپلو حاکمانو باندې هم مستقیما زور راوړي او هم په اسرائیلو باندې له لرې نه اقتصادي فشار راوړي او په عین وخت کې په امریکا کې هغه ولسونه چې د بشریت د حقوقو نه د دفاع په خاطر باندې د بشریت د ازادۍ په خاطر باندې نن چې د یوه کتاز امریکا په منګولو کې نوله نړۍ ښکیل ده او نه پرېږدي چې نړۍ د ملګرو ملتونو د منشور مطابق یو د بل په هیواد کې ګوتې ونه وهي نن همدا امریکا ده چې د اجرتي قاتلانو په ذریعه باندې سودان نارامۍ لیبیا نارامۍ قطر ته ګواښ پېښوي ترکیې ته ګواښ پېښوي او نورو هیوادونو ته تاجکستان او پاکستان ته پروژې ورکوي تر څو په نړۍ کې هغه هیوادونه چې هغه د فلسطین د ولس لپاره د ملاتړ یو سسرک ترې انتظار کېږي د ولس نه د حکومتونو نه خو د هېچا مسه انتظار نشته نو هغه هم غواړي دوی ختم کړي نو آیا امریکا بیا هم د بشریت د حق خبره کوي آیا جو بایډن چې بیګای کما د هارستا یعنی خپل کاندیدی د شرم نه پرې خودله او هغه په همدې منظور چې دا په دې پوهیږي چې د امریکا اصلي اوسیدونکي چې د ترامپ ملاتړې دي د دې په وړاندې د اجانب رایه نور د ده نه تلې ده آیا په دې به بولالو به دا رایه حاصله کړي آیا نړیوال ضمیر به صرف په دې بانو باندې قناعت وکړي چې دغه د انتونی بلنکن نه هم ځل دی د اسرائیل ته لاړو هغه چې په خپله مرکه کې وایي چې زما آخري ځل او نه هم ځل معنا دا چې هغه په خپل حکومت هم باور بایلودلی دی او هغه د یهودي وګړي په توګه باندې په حقیقت کې د اسرائیل نو د ملاتړ لپاره د یو داسې هیواد نمایندګي کوي چې د نړیوالو د حقوقو دایه د ځان سره لري آیا یو یهودي وزیر کولی شي چې هغه د یو تر زبرځواک هیواد د یو خارجه وزیر په توګه باندې داسې یو تاریخي معادله حل کړي د دې معنا دا ده چې امریکا جګړې ته او دې جګړې اور امریکا اچولی که امریکا غواړي چې خپل اولس پر امن کی امریکا د آینده ګواښونه نه وساتي برطانیه غواړي چې خپل اولس پر امن کی او د خپلو آینده ګواښونه نه وساتي نو په دې انتظار دې نه کیږي چې ګواکې ټرمپ کراشي ټرمپ به د منطق یعنی سیاست وکړي ټرمپ د پخوانه ګلان کړلي دي هغه پایتخت چې د تلابیب نه د بیت المقدس د تلابیب نه بیت المقدس ته لاړه دا د ټرمپ به بولالی وي چې د اسرائیل لپاره دا همت ورکړ نو زه په دې باور یم چې دا جګړه که څوک غواړي د بشر د حقوقو دعویداران چې جګړه ختمه شي او د بشریت په دې کې خیر دی چې جګړه باید ختمه شي ژر تر ژره په اسرائیلو باندې ټول ممکن فشار واړي واچوي او نتنیاهو نړۍ ته د یو جنګي مجرم په توګه معرفي کړي او د هغه په خلاف باندې داسې پریکړې وشي چې هیڅ هیواد ته د نتنیاهو تګ ته نوره اجازه نشته او هغه هیواد چې نتنیاهو استقبالوي هغه د جنګي مجرم استقبالوونکی او د جنګي مجرم ملاتړ کوونکی دی او د مجرم سره ملاتړ د جرم برخه ده نو پکار ده چې امریکا هم د خپل آینده لپاره د خپل ولس د امنیت د تامین لپاره یعنی کوټلي ګډونونه وچت مننه کو له لږ ځنډ وروسته بیرته بحث ته راګرځو باسته خراغلی فقری صاحب یو هم هیوادونه یا په ټوله کې حکومتونه یا نظامونه دي چې د غزې په جګړه باندې په ځانګړې توګه په منځني ختیځ کې عربي نړۍ او د دې شاوخوا ته پراته هیوادونه دي چې د امریکا له ویرې یا ځینو نورو ملحوظاتو له امله په زغرده ځینې دریځونه نسي نیولی اما د دوی نسلونه عام وګړي په ټوله کې د اسرائیلو او د امریکا په خلاف باندې د دوی ذهنونه په بشپړه توګه مخالف لور ته روان دي داسې اټکل نه کیږي چې یا فکر نه کوئ چې ممکن د ولسونو لخوا دې په دغو هیوادونو کې یوه بیا یوه سونامي رامنځته شي او دغه هیوادونو کې د یو لوی تحولات
رامنز تشي چې وزنه یلات به د غزه جګړه وي؟ اول خو زه فکر کوم چې په مسلمانانو کې وحدت داسې د نظر وحدت نسته، او په دا خاطر هم اسلامي نړۍ داسې متفرقه ده، کمزورې ده، او هر ملک د خپل ځان مشکلات لري. موږ وینو چې په اسلامي نړۍ کې هر اسلامي ملک سړی وګوري په خپلو مشکلاتو کې غرق دي. موږ د بنګلادیش قصه دا اوس ولیدله چې څه پکښې روان و. موږ سودان وینو، په سودان کې خپل مشکلات دي، په لیبیا کې خپل مشکلات دي، بخښنه دي. نو زه فکر کوم چې او بل د فلسطین سره واقعا هم هیڅوک د فلسطین دپاره ځان نه وژني، یعنې دا یو دغه خبره ده چې څوک نه غواړي د فلسطینیانو دپاره ځان ووژني. د فلسطینیانو د خلاصون دپاره یوازنۍ لاره دوی خپله دي چې خپله فلسطینیان سره متحد سي، که څه هم یعنې موږ وینو چاته خپله فلسطینیان هم سره متحد نه دي. حماس پر یوې خوا ځي، فتح پر بلې خوا ځي، د حماس او د فتح ترمنځ مخالفتونه دي. یعنی د اول فلسطینیان باید په خپل ځان کې هم اتحاد راولي، دا هم لو خبره ده، او بیا کرا کرار در اردن سره، د مصر سره، او د نورو سره په وحدت باندې کار وکړي. نو یعنی خواخوږي موجوده ده، په دې کې شک نسته چې په جهان په اسلامي جهان کې او حتی په ټوله جهان کې، او یوازې نه یوازې اسلامي بلکې په ټوله جهان کې د فلسطینیانو سره خواخوږي ډېره سوې ده. بله د دې تر څنګ بله یعنی دا خواخوږي تاریخي پخوا نه وه، پخوا موجوده نه وه، مګر د غزې د جنګ سره د اکتوبر څخه راوروسته داسې خواخوږي ما تر اوسه پورې نه وه لیدلې چې فلسطینیانو سره دې په غرب او یا شرق کې اظهار شوي. بله، په دې وروستیو کې روان وضعیت ته په کتو سره د ایران وروستی دریز، په ایران کې وروستۍ پیښه، ستاسې په نظر باندې آیا اوس هم ایران د اسرائیلو لپاره یو ګواښ ده، یا داسې ممکن د یو برید لپاره کومه تلوسه او اراده د ایران په دریز کې څرګندیږي؟ زه فکر نه کوم چې ایران دی د اسرائیل لپاره خطر وي، بلکې اسرائیل د ټولې منطقې لپاره خطر دی. خپله اسرائیل دی چې د جنگ منبع ده، د تروریزم منبع ده. خپله اسرائیل دی چې غواړي منطقه بې ثباته وساتي، او حتی پر دا څو ځله کېږي چې پر ایران باندې حملې کړې تروریستي، دغه اوس د هانیا وژل، در مخه د ایرانی دغه زروي پروفیسر یا زروي عالم وژل، په سوریه کې پر ایرانیانو باندې حملې کولې. یعنې د منطقې کې اصلي د بې ثباتۍ او جنگ منبع اسرائیل دی. بیا نور ملکونه هم نقش لري، یعنی حکومتونه زه فکر کوم چې د منځني ختیځ کې ټول اسلامي ملکونه حکومتونه چندان ښه حکومتونه نه دي. دا ټول حکومتونه د خپلو خلکو سره ظلم کوي، د خپلو خلکو هغه ډېر ابتدایي حقوق یې تر پښو لاندې کړي دي، د خپلو خلکو سره په هېڅ وجه. دغسې یو حالت کې ترکیه په کوم موقف کې ارزوئ، چې په دې وروستیو کې اردوغان هم یو څه څرګندونې درلودلې اسرائیلو ته، یو ډول تون غبرګون دی، خو فکر نه کوئ چې ترکیه هم په دغه حساس حالت کې یو ګواښ کېدای شي؟ ترکیه یعنی په اسلامي نړۍ کې په منځني ختیځ کې ترکیه یوازنی هېواد دی چې پر انتخاباتو بنا دی، د خلکو پر اراو باندې بنا دی. په دا خاطر هم د اسرائیلو سره ډېر سخت چلند کوي، یعنی او نه یوازې دا چې بلکې اقتصاد یې تر ټولو ښه دی. په د اقتصادي لحاظه ترکیه په اسلامي ملکونو کې تر ټولو وتلی او ټاپ ملک دی. تقریبا اولسم شپاړسم اقتصاد دی په جهان کې، او اردوغان په دې شپاړسو شل کالو کې چې راغلی دی واقعا د ترکیه د اقتصاد لپاره ډېر لوی کارونه کړي دي. او ترکیه ټوله تقریبا 100% باسواده دي، یعنی په منځني ختیځ باندې یو اغېزناک هېواد بلل کېږي په اوسني وخت کې. بله، او ترکیه په منځني ختیځ کې تر ټولو مقتدر او تر ټولو اغېزناک هېواد دی. بله، ډېره مننه کوم فقیر صاحب. شفیق صاحب، د دې لپاره چې بحث راټول کړو، یو هم مصر او قطر دي چې د جګړې د درېدو لپاره له امریکا سره اوږه په اوږه باندې دوی هڅه کوي چې ځینې طرحې رامخته کې جوړې کړي، او بالاخره د حماس او اسرائیلو ترمنځ یو جوړجاړي ته سره ورسیږي. د دغو دواړو هېوادونو وروستۍ هڅې، دریځونه او دغو طرحو ته په کتو سره څومره د دې څرک لیدل کېږي چې ممکن په منځني ختیځ په ځانګړې توګه په غزه کې د یو اوربند رامنځته شي؟ په داسې زمانی مقطع کې چې واکمنان غلامان دي او د ولسونو رښتوني رهبران هغه یا د دروازو د زندان د دروازو تر شا دي، او یا هېڅ اثر نه لري، نو د دې خلکو نه تمه
زمونږ د مجبوریت نامه ده چې د قطر په شان دی هیواد یا د مصر په شان دی هیواد چې د عبدالفتاح په شان دی یو غلام چې د لوی د سید په څوکۍ باندې نازول شوی و د خپل محسن د زندانی کېدو او د هغې په خلاف باندې د یعنی مظاهراتو چې هغه تابع هم اصلا سیناریو امریکا وړاندې کړه او تمویل سعودي او امارات وکړو. د دې خلکو اخلاقي مسؤلیت دی ځکه اسرائیل چې دی هغه یوازې په فلسطین وسرنۍ جغرافیا باندې بسنه نه کوي، هغې د لوی اسرائیل خوب ویني چې د کال 1993 د پال کنفرانس نه د تیودور تزل په مشرۍ باندې دوی ته وړاندې شو چې د سویس د نیل د سیند نه نیولې تر دجلې د سینده پورې چې په دې کې پخپله د لبنان زیاته برخه او اردن ټول او همدارنګې سوریا او کویت او د سعودي عربستان ډېرې برخې د مصر د ټاپو وزمې پورې او سوریا ټول هیوادونه پکې شامل دي. دا د دې هیوادونو تاریخي مسؤلیت دی د خپلو ولسونو په وړاندې چې د خپلو ولسونو لپاره بېغیرتوب ونه کړي. د حماس جنګیالیو او حتی د نورو یعنې د ډلو د فلسطین دوی خو ثابته کړه چې په چین کې په آخرنۍ غونډه کې چې کله نتنیاهو اخوته استقبال شو دلته په چین کې د ټولو ډلو په دې اتفاق چې د جګړې او د اوربند نه بعد به دوی په یو متفقه حکومت باندې یعنی متفق کیږي. دا د دې معنا ورکوي چې فلسطینیانو خپل ټول اختلافات شاته کیښودل، صرف انتظار د دې دی چې نړیوال فشار په اسرائیلو څومره زیات دی. کله چې کتل کیږي چې د رفاه ننیولې تر شمال د غزې پورې دا ټوله خاوره د غزې د حماس د جنګیالیو او سپاه پاسداران او د الجهاد اسلامي د ډلو ترمنځ همدارنګه د محمود عباس ډله او نورې وړې ډلګۍ چې کله ټولې په یوه خبره متفق دي چې موږ آینده د غزې لپاره تابع لرو د هغې لپاره په یو څه باندې متفق دي کې حماس هم شامل دی. د دې نه بعد نور کومه بانه پاتې ده چې نتنیاهو ونیسي او اوربند ته تنکینې دي او کوم انساني زمير نور د امریکا او د امریکا د واکمنانو لپاره پات دي چې وی خواته د زبرځواک دا وکي او د زبرځواک معنا دا چې بحران ایجاد کو بحران کنټرول کا او یو اسرائیل به تلار ته نشه وصله. هغه اسرائیل چې د امریکا ناوري، هغه اسرائیل چې د انګلیس ناوري، نو آیا دا اسرائیل د بشریت په لمن باندې یو تور داغ نه دی؟ آیا دا نتنیاهو د هغه جنگي مجرم مثال نه لري چې یوازې د عرب په خلاف جګړه نه کوي، یوازې د مسلمان په خلاف جګړه نه کوي، بلکې د ټول بشریت په خلاف جګړه کوي؟ ځکه نن چې د اروپا هیوادونه او د ټول نړۍ هیوادونه د فلسطین هیواد د جګړې د اوربند نه وروسته د رسمیت پیژندلو لپاره ټول یعنی ډول غږی چې موږ یې په رسمیت پیژنو، او اسرائیل او نتنیاهو دا فکر کوي چې که چېرته په رسمیت وپیژندل شي زما بقا به نه وشي. نو آیا د ده بقا مهمه ده که د نړۍ د بشریت بقا مهمه ده؟ که انسان ضمیر په نړۍ کې اوسي، په امریکا او په برطانیه کې اوسي، په فرانسه او په آلمان کې اوسي، یو لیونی چې ټولې نړۍ ته وراشي، آیا د هغې مهارول په کار نه دي؟ د امریکا با عقل انسانان، د امریکا هغه پوهان ټکنوکراتان دا عقل نه لري چې نتنیاهو نړۍ ته اور اچولی او د ده د خپلې بقا لپاره ټوله نړۍ په داو لګوي او د درېمې نړیوالې جګړې تبل همده وهلی دی او امریکا تر شا ولاړ ده. نو بیا د چا نه دا ګیله ده چې نړیواله درېمه جګړه دې یا پوتین رامنځته کړي یا بل څوک بیا رامنځته کوي؟ دا د امریکا مسؤلیت دی تاریخي چې باید ژر تر ژره په اسرائیل باندې هم دیموکرات او هم جمهوري خواهان دومره فشار راوړي چې د امریکا د انتخاباتو نه د مخه دغه اوربند رامنځته شي او مسله حل شي، او که رامنځته نه شوه نو بیا دا جګړه نور هم پراخیږي او د سیمې هیوادونو څه چې د ټولې نړۍ لپاره ګواښ جوړیږي. نړیواله محکمې په دې وروستیو کې چې کوم دریځ نیولی و، آیا دغسې اقدامات کېدای شي د اسرائیلو په مهارولو باندې اغیز ولري؟ نړیواله محکمه د هاګ محکمه خو امریکا هغې ته ژمنتیا نه لري، ځکه بار بار د افغانستان په قضایاو کې چې د مجرمینو د قضایاو د سپړلو خبره کېده هغوی د نړیوالې محکمې دریځ د سفرونو په خلاف باندې ویټو وکاروله. نو آیا هغه محکمه چې اروپایان ورته ژمنتیا لري دا اروپا انساني زمین لري که نه لري چې کله د خپلې خاورې یو محترمه محکمه چې امریکا ورسره هم د درغلۍ سیاست کوي، کله د تودوخې کانفرانس چې راځي، د بشر د حقوقو سازمان چې راځي، امریکا خپې وباسي
خپیس بکی او چې کله به ارتیا پیخیږي وای چې د اوکراین کې مال مسره جګړه کې ملتیا وکي آیا اروپایان انسانیت عقلانیت لري کنه لري آیا د آلمان د شمالي اروپا هیوادونه د مرکزی اروپا هیوادونه هغوی چې د امریکا دغه توري توري ولیدلې چې په سخته کې تنې تیښته کوي نو په کوم بنیاد باندې د اوکراین په جګړه کې ورسره ملګرتیا کوي او د فلسطین په قضیه کې چې نتنیاهو نړۍ ته اور اچولی او دوی ورته د انتظار سپی سبا کوي چې امریکا بیا مهار کړي. امریکا مجرمه ده، نتنیاهو اجرتي قاتل دی او اروپا او بشریت د دغې قاتل انتظار باسي چې د بشریت سره څه معامله کوي. ډېره مننه کوم شفیق صاحب کور مو ودان له خپلو میلمنو نه په مننې سره د څار دا بحث همدومره وه. تر بیا ښه وخت.